خپل ویډیوګان لپاره به فری میوزیک مونږه د کوم ځای نه ډاونلوډو. ډېر داسې ملګري دي چې خپل ویډیوګانې جوړې کړي بیا چینل ته اپلوډ کړي خو هلته بیا ورته کاپي رایټ آپشن راشي یعنې چې ستاسو ویډیو کاپي ده. نو بیا دا سوچ کړي چې دا ویډیو خو زما خپله ده او ما له پرې کاپي رایټ څنګه راغی. نو دی چې کوم دی پردی میوزیک پردی ساوند استعمال کړی په دې ذریعې سره دته کاپي رایټ میلاو شوی. نو کوشش کوئ چې تاسو کله هم په خپل ویډیوګانو باندې ساوند استعمالوئ تاسو فری میوزیک راخلئ یعنې کوم میوزیک چې ټولو خلکو ته اجازه وي یعنې زه م استعمالولی شم ته م استعمالولی شم نور هم. دا فری میوزیک مونږ د کوم ځای نه پیدا کوو کوم ځای نه بیا ډاونلوډ او څنګه مې معلوموو چې آیا دا فری میوزیک دی او که دا یعنې فری میوزیک نه دی یعنې پردی میوزیک دی. نو راځئ په دې ویډیو کې د ټول معلومات در کومه چې فری میوزیک مونږ د کوم ځای نه ډاونلوډ او څنګه به دا معلوموو چې آیا دا فری میوزیک دی او که فری نه دی. نو ویډیو سره وګورئ وړاندې ملګرو سره هم شریکه کړئ. دوی طریقې دی په دوه طریقو سره مونږ فری میوزیک ځان ته یعنې فری ساوند مونږ ځان ته ډاونلوډولی شو. اول به تاسو راشئ په خپل موبایل کې به یوټیوب کولاو کړئ. څنګه مو کولاو کړه بره په سرچ کې به تاسو ولیکئ نو کاپي رایټ ساوند نو کاپي رایټ میوزیک به تاسو ولیکئ چې څنګه تاسو ولیکئ نو ګور تاسو ته به بېلابېل میوزیک یې راوړي دا ټول ان کاپي رایټ یعنې دا چې تاسو په خپل ویډیوګانو باندې ولګوئ ساوندونه کاپي رایټ نه راخلي. که تاسو دې ځای نه ډاونلوډوئ خو دا ښه خبره ده او که دې ځای نه ډاونلوډوئ نو تاسو یو بل ځای ښیم چې په هغه کې څومره تاسو ساوندونه ځان ته ډاونلوډولی شئ چې څومره تاسو غواړئ. نو رایه به چې تاسو په خپل موبایل کې به کروم کولاو کړئ چې څنګه مو کروم کولاو کړو بره په دې سرچ کې به تاسو ولیکئ creatorstudio.youtube.com چې څنګه تاسو ولیکئ نو تاسو ته به بیا دغسې یو آپشن راشي تاسو سره که موبایل کې وایټي سټوډیو هغه به تاسو اول ډیلیټ کړئ بیا به تاسو په کروم کې creatorstudio.youtube.com ولیکئ هغې نه بعد به تاسو ته دغسې انټرفیس راوړي بیا به تاسو په دې ریټرن ټو سټوډیو باندې کلیک کړئ چې څنګه په دې باندې کلیک کړو نو ګورئ تاسو ته به خپل مکمل چینل راوړي دې ځای کې تاسو چې کوم چینل دی ستاسو د چینل ډیشبورډ به دې ځای کې راوړي په دې ځای کې ګورئ تاسو خپل د چینل ټول معلومات هم دې ځای نه کتلی شئ. نو ګورئ دې ځای کې یو بل آپشن دی تاسو د یخ کې به تاسو ته ښکاري د میوزیک علامه چې پې کوم ده په دې باندې تاسو کلیک کوئ. ګورئ څنګه په دې ځای باندې کلیک کوئ تاسو ته به دلته بېلابېل میوزیک شو شي ډېر زیات چې کوم یو تاسو په دې ځای کې ډاونلوډوئ هغه ځان ته په اسانه سره فری بالکل مفت تاسو ډاونلوډولی شئ. نو ګور دې ته به په دې ځای کې به اوس ګوره مونږ ته هغه میوزیک شو شي. نو ګوره دغه دا ټول مونږ سره فری میوزیک دی دغه ځای نه به مونږ چې کوم یو تاسو غواړئ په دغه ځای باندې ګورئ دا تاسو داسې لږ راغټ کړئ. ګورئ چې په دې ځای کې تاسو په دې باندې څنګه کلیک کړئ نو ګوره دې ځای کې به تاسو سره میوزیک پلی کېږي. بیا ګورئ تاسو د دې طرف ته راشئ دا به تاسو ګوره تاسو سره وډګی کوم چې څنګه ده تاسو پلی کړئ نو دې کونج کې به تاسو د ډاونلوډ علامه ښکاري بیا به تاسو په دې ډاونلوډ باندې کلیک کړئ تاسو سره به دا ساوند کاپي شي. نو دې ځای کې تاسو هر یو ساوند بیل پلی کولی شئ کتلی شئ چې کوم ستاسو خوښه وي هغه ډاونلوډ کړئ کوم چې مو خوښه نه وي هغه مه ډاونلوډوئ. نو ګوره چې څومره کولی شئ څومره لاندې ځای همداسې موږ سره شته دی ګوره لاندې نور هم زیات شه دغه لاندې آپشن چې په دې باندې تاسو کلیک کړئ نو ګورئ تاسو سره به نور هم میوزیک دلته راوړئ. ګورئ چې څومره تاسو ښکته تللی شئ هغومره میوزیک دلته موجود دي ځان ته یو دانه پلی کړئ چې څنګه پلی کړئ دې غاړې ته به تاسو ته د ډاونلوډ علامه راشي بیا به تاسو ډاونلوډ کړئ اوس تاسو موبایل ته به دا میوزیک راشي. نو په دغه طریقې سره تاسو دغه ټول فری ساوندونه دې ځای نه په اسانه او بالکل مفت ډاونلوډولی شئ. نو امید لرم چې طریقه مې یاده کړې اوسي او بیا هم کوشش وکړئ چې په خپلو ویډیوګانو باندې پردي میوزیک کې پردي ساوندونه مه استعمالوئ. تل کوشش کوئ چې تاسو په خپلو ویډیوګانو کې د ساوند ضرورت شي نو تاسو به دغه فری ساوندونه ځان ته ډاونلوډوئ او دغه فری ساوندونه به تاسو په خپل ویډیوګانو کې لګوئ. امید لرم چې په ویډیو پوه شوي یاستئ. داسې ویډیوګانو لپاره زموږ چینل لازمي سبسکرایب کړئ.